د تقریر په وخت کې راځي نور زيركه زيرك بكار بايد راي Vamos a correr para buscar. سال دی ګرمي نه زیاته نه ده ته خو دلته اوبو ته ولاړ یې نو کپټن لم ته چې رسمي پروګرام شروع کېږي بیا به هر یو په خپل نوبت سره هغه برنامه به په مخ وړي. اوس دغه ټول کسان چې میدان کې دغسې ناست دي د سکیورټي دا ګرځي. سکیورټي انځور دی، سکیورټي والا مسؤل دي چې هغوی سره خبرې وکړي. ټول ملګري به نه ورته چې ټول ملګري خانه خبرې شروع کړه او هغوی سره هغوی ته قناعت ورکوئ. نه، هر څه دلته ګډوډي جوړوله. سکیورټي والا کسان چې دي هغوی راشي هغوی سره خبرې کوي، دا د هغوی مسؤلیت دی. نور لپاره منظم ولري چې لکه مخکې څنګه کریم صاحب چېرته وویل، نور هېڅ غرض مه لرئ. هغوی پوهېږي پولیسو ته رپورټ کوي، هغوی به رپورټ وکړي.
دا اوس بندوي. کتفا سره مخکې شئ. سوریا فر دا وای ډاکټر عرفان څنګه والو وای خبرې مې پکې وي د ټیس خلک وای خبرې پکې کوي. فقط پلاس کړی نشو هیڅ مشکل نه دی. صحیح ده. هلو أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يغير بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. صدق الله العظيم. خدای تعالی جل علا شانه خپل کتاب قرآن عظیم الشان کی ټولو بندگانو ته وایي حکم کوي چې زه به تاسو د قوم تاسو د سیمې تاسو حالت تر هغه پورې نه بدلوم چې تاسو په خپلو کړنو کې په خپل چلند کې په خپل کردار کې تغیر رانولي بدلون رانولي. د پښتانه قام چې په تېرو یوه حساب 125 کالو کې نه بل حساب د 80 کالونو زیات او خصوصا په تېرو 16 لسیزو کې او بیا د تېرو شاوخوا 15 کالو راهیسې له کوم تشدد سره مخامخ دی له کومو ناخوالو سره مخامخ دی. د دې څخه د بدلون دپاره په پښتونژغورنې غورځنګ یا PTM د الله تعالی جل علا شانه
د دغه آیات کریمه پر اساس باندې دا راوچت شوی دی. دا په خپل قام په خپل ګام په خپل صبر ولس باندې د تغییر هڅه کوي. د پښتون ژغورنې غورځنګ یا پښتون تحفظ مومن دغه آیات کریمه دا په عمل کې پر ځان او خپل صبر باندې دا تشریح کوي چې ان الله لا یغیر بقوم حتی یغیروا ما بانفسهم. دا موږ چې نن راغلي یو موږ په ځان کې په خپل چلند کې دا تغیر راوستلی چې موږ د ژوند حق لرو. موږ ژوند غواړو، امن غواړو. زموږ غورځنګ زموږ تحریک یو امن غوښتونکی او د ژوند غوښتنې غورځنګ دی. او دا دغه موږ د پښتونخوا څخه زموږ مشرانو د پښتون ژغورنې غورځنګ را شروع کړی دی. نن ورځ دا نړۍ ته رسېدلی. نړۍ معنا د ملګرو ملتونو مرکز، ټوله نړۍ معنا هغه شاته چې موږ ګورو. د نن دغه لاریون احتجاجي لاریون یا د PTM لانګ مارچ چې د اروپا د بېلابېلو هېوادونو څخه را شروع شوي دي او د ملګرو ملتونو مخ ته پر دې نقطه باندې موږ سره راټول شوي یو. دا خصوصا په ځانګړې توګه په تېرو څو میاشتو کې چې زموږ قام د کوم حالت سره مخامخ دی، د کومو ستونزو سره مخامخ دی، دا د هغوی په احتجاج کې د خپل امر په د خپل امیر د خپل مشر په غوښتنه باندې. نو زه نورې خبرې ورکوم نه، ملګري دوستان ته چې هغوی به خبرې کوي، هغوی به راځي. زما نوم عبدالله احسان دی. زه به ستاسو د نن د غونډې د سټېج کوربه یم. زما همکار ښاغلی قدرمن پښتون جرأت ساتي. بوتنه هیله کوم چې لومړی ویناوال وینا ته راوبولي. په هر قدم په هره لار ما احتجاج کړی دی. په هر قدم په هره لار ما احتجاج کړی دی. په هر یو ظلم په هر کار ما احتجاج کړی دی. منظور پښتون، منظور پښتون، منظور پښتون، منظور پښتون، منظور پښتون، منظور پښتون. د ښاغلي احسان صاحب څخه په مننه درنو دوستانو تاسو ته ښه راغلاست وایم. د نن ورځې لاریون په ښه راغلاست. مخکې تر دې چې پروګرام شروع شي زه غواړم چې هغه د لاریون ګډونوال تاسو ته در معرفي کړم تر څو هغه خپل امادګي ونیسي او اماده واوسي چې زموږ سره په لاریون کې وینا کوي. یو منصور کریم دی د سویډن څخه، فضل الرحمن افریدی دی، ایمل صفت صاحب دی، یوسف علي خان صاحب دی، ملک باغی صاحب دی، صفدران صاحب دی، طارق عالم او شهزاده صاحب، سید رحیم یوسفی، مرحبل بیبي، سادات صاحب او ټول ریاض صاحب. په هغې کې به مشر منظور پښتون وي چې هغه به زموږ سره خپله وینا وانیسي او ښایست قسم زموږ درمون دوستانو د نظم د ښه ساتلو په خاطر سره دلته ملګرو ته وظیفې او دندې مشخص شوي دي. زه تاسو ته دا یووالی رانوم مننه غواړم چې زموږ سره به د شعارونو په برخه کې دوه ملګري همکاري کوي. د نورو ملګرو سره هیله کوم چې د دوی شعارونه ورسره بدرګه کړي په هغه وخت کې ورسره دوی شعارونه ورکوي. هغه ښاغلي عبدالرحمن همت صاحب دي او ښاغلي عبید ګران صاحب دي. د ګران صاحب دلته ولاړ دي. دا زموږ د شعارونو مسؤلین دي چې د کوم شعارونو کې تاسو به هغه بدرګه کوي ورسره. دوهم قدم کې زموږ د سکیورټي یا د امنیتي چارو مسؤل چې دی خوشحال انځور صاحب دي. کوم ملګري چې ژاړ کوم یا صدري اغوستي دي دوی د امنیت مسؤلین دي. که چېرته د دې اړتیا راځي چې د چا سره د سوال جواب کولی دي
ټول ملګري به مو په خپلو ځایونو وي سټیج به دوام لري څوک چې وینا کوي هغه د خپلې وینا ته ادامه ورکوي او د امنیت مسؤل د امنیت مشر دوی پوهېږي چې څه وکړي دا ټول روزل شوي دي څوک د کوي دا زمانه د دوی ده زما ول سټیج ملګري زما موبایل چې دا هغه شوی توپ شوی دی یاره کار نه کوي خبرې نت څه نت شته او خبرې په پکې ما نه خبرې به نه شاید منظور پښتنې شیر کې لینک ورسولې ها د دې پیج نه شیر کړئ سمه ده نو د وینا درنو دوستانو د نننۍ ورځې لاریون او احتجاجیه مظاهره د پښتون ژغورنې غورځنګ د خړ کمر په سیمه کې چې د پاکستان د ریاست له خوا څخه کومه واقعه پیښه شوې ده چې په هغه کې شپږ څلوېښت نفره زخمیان او تر شلو وعلیکم السلام خیرونه خپله ښه یې همدارنګه د وزیرستان څخه په پارلمان کې استازي ښاغلی علي وزیر صاحب او کوم زما موبایل چې دا ګرم شوی ده لایو مې کول هغه بند شوله موبایل مې ګرم شوی ده لږ ساعت پاس ده که نه موبایل لږ یخ شي بیا یې کوم وروسته پورې دې ته کوریج نه دی ورکړی دې پیښې ته سره سره د دې سره نه دا پیښه وه د محمد یو کیمرامین موږ غوښتی د هغه یې جوړوي مونږ لګیا یو تاسو دپاره چې دا که نه ډیټا جمع کوو مالکو لغړو لخوا څخه ترتیب شوی دی د دې لپاره چې موږ د خپل غږ پورته کړو نن د ملل متحد د دفتر مخې ته راغونډ شوي یو او تر څو خپل غږ پورته کړو یوازې دا پیښه نه وي د پښتونخوا لوی وطن لویشت په وینو رنګ ده دلته دومره بدبختۍ او مشکلات پښتنو لیدلي دي چې په ویلو یې کتابونه ستړي کېږي او قلمونه ستړي کېږي دلته د کلونه راهیسې جنګونه وتپل شول طالبان دوی رامنځته کړل او د پښتنو سیمې په لوی لاس باندې سختدریځو ته په لاس ورکړلې جنګونه یې پیښ کړل بدبختۍ یې پیښې کړلې دردونه او غمونو ډډه ووهله وحشتونو د پاکستان پوځ دومره خپور کړل چې اوس د انسانانو د خپلو انسانانو بد راځي راځم لاریون په هکله باندې چې زموږ لومړنی ګډونوال د سویډن څخه ښاغلی منصور فرید دی تر څو هغه راشي او خپله وینا زموږ سره وړاندې کړي ښاغلی منصور فرید دا څنګه ازادي ده علي وزیر दहशतगर्दी है जो दहशतगर्दी है जो गुंडागर्दी है इसके पीछे वर्दी है जो गुंडागर्दी है इसके पीछे वर्दी है जो टारगेट किलिंग है इसके पीछे वर्दी है जो अगवा करती है इसके पीछे वर्दी है जो दहशतगर्दी है इसके पीछे वर्दी है Zadran Sahib Dir Manada. Salamuna, ladies and gentlemen, we have once again the honor here to share the platform of Pashtun Taafuz movement. Pashtun Taafuz movement is a non-violent, anti-war, anti-terrorism movement. We stand for human rights, we stand for civil rights, we stand for justice, we demand justice, we ask justice from the state of Pakistan and more precisely from the army of Pakistan. Today, as we stand here in condemnation of the Khadkamar massacre, hundreds of PTM peaceful activists linger in the jails and torture cells of the Pakistani army. And their crimes are that they are demanding very basic human rights, that every citizen of the world has it, owns it, enjoys it. But in Pakistan, Pashtuns have been deprived of these rights for long now. Now we have gathered under the leadership of Manzoor Pashtun, and we want an end to this calamity that has been imposed on us for the last 40 years in Pakistan.
And our message to the state of Pakistan and to the international community is that if demanding the clearance of landmines is a crime that puts us in jails or torture cells of Pakistan, we will never back down from this demand. If demanding the production of missing persons or enforced disappeared people in the courts of law of Pakistan is punished by torture by the state of Pakistan, then I have a bad news for the state of Pakistan, that this torture will not stop us from demanding the production of the missing persons, missing Pashtuns to the court of law. If demanding Truth and Reconciliation Commission by the PTM, if PTM is demanding Truth and Reconciliation Commission to be established to investigate the crimes, the war crimes of the Pakistani military that it carried out for 14 years in Pata region, is also punished by tortures, imprisonments, fake FIRs. So I have a bad news for the state of Pakistan, that nothing is going to force us to back down. We will stand by our demands, and we will stand by these demands till our demands are not fulfilled. Dear friends, on the 26th of May 2019, 15 Pashtun protesters were killed, were massacred. Pakistani military personnel opened fire on them, used live ammunition, and their crime was to demand justice for their fellow Pashtuns, for their fellow citizens. Even though HRW, Amnesty International and Human Rights Commission of Pakistan did issue statements. But it's not a minor incident, it's a major incident. The international community, the international media, both have been silent on this massacre, and nobody, no press, no paper is talking about it, which is very shameful. The international community has some duties vis-a-vis the Pashtuns of Pakistan, vis-a-vis the state of Pakistan. I have the ignorance and silence of the international community vis-a-vis the Pashtun plight is baffling. Plight is baffling. Dear friends, in 2013, when the Pakistani Air Force jets were bombarding the hell out of the Pashtun homes and places in Pata, the European Union awarded Pakistan the status of GSP+. And it is very ironic, because GSP plus trade status, when European Union, when European Parliament awards it to a country, there are 27 human rights conventions attached to it. One wonders what 27 human rights conventions Pakistan fulfilled that the European Parliament awarded GSP plus status to the state of Pakistan. 406 members of the European Parliament voted in favor of Pakistan. This is unbelievable. This is against every human right law. And then in 2018 and 2017 and 18, they put forward a positive review of the same status. Are they blind? Is the European Parliament blind? Is the European Parliament deaf?
Has it gone nuts? Is it crazy? Does it not realize that Pashtuns are humans too? And Pashtuns who live in the Pashtun belt of Pakistan. Now we demand from the United Nations, from the European Commission, that this GSP plus trade status that has been awarded to Pakistan must be taken back. It must not be renewed until and unless Pakistan fulfills its humanitarian obligations. In my last speech in Brussels, I called upon the international community that if you want a peaceful South Asian and Central Asian region, you have a very simple formula and a golden opportunity at your hand. And this is the movement of Manzoor Pashtun, and this is Pashtun Taafuz movement. If you stand against terrorism, if you, the international community, you stand against terrorism, Pashtun Taafuz also stands against terrorism. If you want peace in that region, Pashtun Taafuz movement demands peace in that region. All we ask you is, we do not ask for any financial aid or material aid. All we ask you is to support us in your parliament, to support us in this United Nations office. This is our very demand. And I ask on all the Pashtuns who live in Europe, the Pashtuns. Who can Pashtun? Who can Pashtun? Pakistan is killing. Pakistan is killing. Who is watching? And my very last demand is from all the Pashtun diaspora who live in Europe or in America. My friends, we live here now in millions or hundreds of thousands. We need to start communicating with our local politicians. We need to talk to them. We need to make them responsible for the votes we give them. We need to take the message to them so they can take it to the governments, and the governments can take it to the European Parliament and to the United Nations. We need to start mobilizing support among the local political parties who are in the government or in opposition. Thank you very much, everybody. Thank you. په سویډن کې د پښتو ژغورنې غورځنګ د مشر ښاغلي منصور ترین صاحب څخه ډېره مننه. اوس هم یو څو شعارونه اورو د زدران صاحب او د قهار احمد صاحب. इसके पीछे वर्दी है
چې د زړونو شاهنشاه دی دا منظور دی چې د زړونو شاهنشاه دی دا منظور دی چې نن بې تاجه پاچا دی دا منظور دی ډېره مننه کوم ګرانو دوستانو یوه خبره کول غواړم چې کوم راتلونکي ویناوال چې زما سره په لیست کې دي د دې دپاره چې ټولو ویناوالو د ټولو دوستانو ته کافي اندازه وخت ورسېږي نو زما هیله دا ده چې د افریدي صاحب څخه وروسته چې کوم ملګري راځي هغوی دې خپلې خبرې په 3-4 دقیقو کې ختمې کړي افریدي صاحب ته ځکه زه وخت ورکوم چې افریدي صاحب د پښتون ژغورنې غورځنګ د اروپا د کمیټو په استازیتوب د پښتون ژغورنې غورځنګ رسمي دریځ وړاندې کوي دا رسمي دریځ کټول زه نه غواړم د افریدي صاحب څخه هیله کوم چې بشپړ دریځ بشپړ سټیټمنټ چې دی دا وړاندې کړي ښاغلی فضل الرحمن افریدی د پښتون ژغورنې غورځنګ د فرانسې مشر ډېره مننه د ټولو ملګرو چې د یورپ د ټولو ملکونو نه تاسو دلته راغلي یئ او موږ ته مو دومره عزت راکړم او بلکې پښتون ته مو عزت ورکړم او انشاءالله د دې تاریخي چې کوم پروټیسټ دی د دې به ډېر غټ اثر پرېوځي او دا چې کوم دی د ریاست پاکستان او د پاکستان فوج چې کوم دی د هغوی خوبونه به بس حرام وي چې دا څه روان دي په دنیا کې د دې فوج او دې ریاست خلاف او پښتون په ټولې دنیا کې راوچت شوی دی او دا په خپل حقوق ډېر په منظم انداز قانوني او په نان وایلنټ انداز کې حاصلوي زه به اوس دا خپل ډیکلریشن درته هغه کوم پرزنټ کوم چې کوم موږ تیار کړی دی We, the representatives of the Pashtun people and the participants of the protest entitled as Human Rights Violation in Pakistan, unanimously commit ourselves to the struggle for our just and inalienable rights as representatives of our nation and take all measures possible through peaceful means to protect our language, culture and separate identity as Pashtuns and build a society based on values that affirm human dignity, freedom, emphasize diversity and inter-religious and